ژوندۍ دې وي د افغانستان ملي ځواکونه ژوندۍ دې وي ژوندۍ دې وي د افغانستان ملي پوځ ژوندۍ دې وي ژوندۍ دې وي د افغانستان ملي امنیت ژوندۍ دې وي ژوندۍ دې وي د افغانستان ملي پولیس ژوندۍ دې وي موږ په افغانستان کې سوله غواړو سوله غواړو موږ په افغانستان کې سوله غواړو سوله غواړو موږ په افغانستان کې موقتی سوله نه غواړو نه غواړو موږ هغه سوله نه غواړو چې د ګاونډیانو په خوښه راځي نه غواړو موږ هغه پاکستان